آغلی شینکای کډوخیل په کاناډا هیواد کې د افغانستان لومړنی خزینه سفیر و چې د 2014 کال د نومبر په 28 کې په رسمي توګه د سفارت چارې په غاړه واخیستې. نوموړی د سفارت له دندې وړاندې د 11 کلونو لپاره پارلمان کې د ولسونو استازیتوب پرله پسې توګه د دوه دورو لپاره مخکې وړی. آغلی کډوخیل په طبي او سیاسي علومو کې لوړې زده کړې کړې دي. د دې ترڅنګ له ځواني څخه د افغان او بین المللي ټولنو سره همکاره پاتې شوې ده. نوموړی پارلمان ته له تګ وړاندې افغان ښځو او ماشومان ته یو تعلیمي بنسټ جوړ کړی و. د نوموړي بنسټ د ریاست ترڅنګ آغلی کډوخیل د ښځو د حقوقو لپاره هم مبارزه کوله. پارلمان ته له ننوتو وروسته هم آغلی کډوخیل په صلح او سیاست کې د ښځو ونډه او ځان بسیاینه کې د پام وړ رول ادا کړی دی. همدارنګه کارګر ماشومان او ښځینه بندیانو سره یې د پام وړ مرستې کړې دي او لومړۍ مېرمن وه چې د سینې د سرطان په هکله یې عامه پوهاوي او مبارزه شروع کړه تر څو د دې مرض د پیژندلو او علاج لپاره په افغانستان کې مرسته وکړي، ځکه چې تر اوسه افغانستان کې د نوموړي مرض د پیژندلو تخصصي مرکز او علاج نه و. د دې ترڅنګ بله مهمه لاسته راوړنه یې دا وه چې د اهل تشیع ذاتي قانون کې 50 بنده د ښځو په ګټه راوړل او همدارنګه د ښځو سره د زور زیاتۍ په برخه کې د نورو فعالو ښځو ترڅنګ تر ډیرو هڅو وروسته وتوانېده چې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د منع قانون تر ولسمشره د توشیح لپاره ورسوي.